Assalamu alaikum. Welcome to YouTube channel Learn Computer in Pashto Language. راځئ تاسو ته زه نن یو ټریک ښیم. زموږ یو سټوډنټ انټرویو ته تللی و. هغه ته یې دا ویلي ورکه چې دا خپلو کې پلس که. هغې ته یو سمپل فارموله مونږ یا ملټیپلای که سمپل فارموله داسې ښولې وه چې هغې څنګه ملټیپلای که نو ان کریکټ او دی بیا فیل رالو. داسې نه، راځئ یو ټریک درته ښیم. کوانټیټي ټول سلیکټ کنټرول 1 به پریس کړئ. کاسټم ته به راشئ. جنرل کې به ولیکئ 0 سپیس ډبل کاما اور کیجی ډبل کامې بند. بیا پرایس په سلیکټ کړئ. د دې نه بعد کنټرول 1 کاسټم مکه 0 ډبل کامې آر اس اور ډبل کامې بند. بیا ټوټل کې به سیم ویلیو پیسټ کی. کاسټم د دې ځای نه بیا سیم ویلیو پیسټ کا اور بیا کلیک آن اوکې. و چې څه لیکې دې ځای نه ملټیپلای که ډایرکټ به تاله صحیح انسر درکوي. تھینک یو فالو